امیر صاحب نو څنګه دا ورځې الاول خوشتي شي؟ دا چې الاول خوشتي شي درې ګنټې به لږه مخکې دا خوشتي کې صحیح امیر صاحب دا اوس دا څه چل روان دی؟ څومره اوبه به دا شي امیر صاحب؟ 31 کیلو دا شي. 31 کیلو اوبه یو دیګ ته ضروری مثال ده دا کابلی پولا دا څه څه دي څه څه دا کابلی پولا دا دا تاسو مثال شروع شو مثال شروع شو دا مثال یو کوتي یو کوتي دا څه څه دا کارا غوښته دا څه دي دا وګوا درک وګوا درک څه څه مالګه مالګه ولا پوره ده نو نه مالګه یو دی اګلا صحیح پکې څو کیلو 3 کیلو امیر صاحب وړي سونا 3 کیلو په دې 3 کیلو څه دی ورجو د دې 3 غنټې واښې نه خوشتولو ته خوشتولو 3 غنټې واښې هر هغه 3 غنټې به دا خوشته 3 غنټې به لازمي خوشته ها ها په دې کا واښو ها ها 40 منټه پکې شي 40 منټه کې ها کوم څه پکې شي کی کی خبره ده پکې خاره دا اوس کې پکې سونا اوس کې د 2 کیلو 2 کیلو ها ټیک امیر صاحب اور دې بس ټاټ کو ها سو امیر صاحب لا مالګه چیک شي سوئی تو گزارے شروع کر لگو تیار ہاں لیکن وہ سونے پیسہ کرے ہاں امیر صاحب دا د پګي سلا چې دا لا پاسه په او کنه دا ورځي دم چې دا لا پاسه ورځي بلوم دي ها دا دې سره دم کی ها ها اما دې بالکل تیار ده بالکل تیار ده کابلې پولاو تیار کابلې پولاو تیار ده تیار ها کوکینګ دا کړو زما فنګوره کې فنګوره کې دا کړو نو هر قسمه چاول په خولای شو چاول هر قسمه زبردست چاینیز رایس بګم پکې بالکل ہاں چلے خلکو تمہارے بیا وہ چې راځي دلته کې بیا پتا باندې دا کوکینګ کوي بالکل جی ہاں ډېر زباسا ډېر مهرباني موږ دا ویډیو جوړ کړه موږ چې دا خلک ویني چې دا دیګونه خور سو خوري شکریہ جی پرواړی تا دا دا چې دا دا دیګونه خو لګه موږ خو دا ورجو خور خو لګه موږ دې نه دا څنګه پخې کې لګه موږ دا پتا نه ورو خلک به ویني چې لګه دا څنګه پخې نن خو ورې ځکنه جی ہاں نن موږ هم ویل دا کتون کې به ویني ډېر مهرباني الله دې